د سربييا پولیس واي د هواط په بیلابېلو برخو کې له دوو نوو راځي روانو عملیاتو پر مهال خو او شا څلور دې ځرا ناقانونا کډوال نیولې دي کته هم پولیسو د ان د واځه هکړي چې دا کډوال کوم هوادونور غلي خو لدې لارې په غیر قانوني توګه زیاتره د افغانستان، پاکستان، منځني ختیځ او شمالي افریقیایي هوادون وګړي د غربي یورپ هوادون ته زی چله ترکی بلغاریا شمالي مقدونیا او سربیا تیریږي د نوومبر په اتمه جاري کړي بیان کې د سربیا پولیسو وویل چې دنا قانونه کډوالو پرضد دغه عملیات یې د اکتوبر په ویشتمه ورسته له هغه پیل کړل چې د دازو په یو پیخه کې درې کډوال وژل شو د بیان تر مخه دا کډوال د هنګری او بلغاریا له پولیسو سره نږدې سیمو کې نیول شوې او د کډوالو لپاره ځانګړي حکومتي کیمپونو ته منتقل شوې دي په دې بیان کې راغلي چې په نیول شوو کډوالو کې په یو سل نور لسو کسانو د انساني قاچاغ یا اسماګلنګ د نا قانونه وسلې او نشي موادو ساتلو تور لګول شوې دي دا کډوال انساني سمګلران یا قاچاغبران په پیسو یورپ ته بيایي او لذنو سمګلران سره وصله هموي چې د کاروبارۍ رقابت لوجي وخت نا وخت یو بل سره جګړه کوي په دغه ډول یوه وختکه 13 میاشتې د هنګري او سربیا له پولیسو سره نږدې درې کډوال وجل شووي دا پولیسو په وینا د ناقانو ناکړوالو پر ضد عملیاتو کیې یو اتیازه غاډي او ل 300 زیاتو کورونو تالاشي کړې ده چې پکې 15 ټوپکه 15 تماچه ل 1500 زیات کارټوس او د بینابېلو هوادونو په پا سلګونو پاسپورتونو نیولل شي سربیا چې په یورپی ټوله نه کې د شاملې دوه خواښ لري غواړي چې غربي یورپی هوادونو ته د غیر قانوني کډوالو د ټګ د مخنیوی لپاره د یاد ټولنې لغړو هیوادونو هنګری او آستريا سره په ګډه په خپل منځي سرحداتو غشتونه وکړي